سلامونه او احترامات قدرمنو په سوات کې زین حالک ډیر په بدرده سره وژلې وو د زین ګنا سوا کتا سخم دي ټول معلوماتو نه ځان خبرول غواړي نو دا ویډیو تر اخیره را سره وګورئ که چینل کې نیو وې نه مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټي وي افیشل چینل ضرور سبسکرایب کړئ خو کې ور سره د ټلې نشان هم وه دوستانو زین الرحمن چې د سوات سره تعلق لري چې عمر تقریبا 19 کاله او چې یو ډیر تکړه طالب علم وو عصمت علی نامې کس ډیر په بدرده سره وژلې وو ویل کېږي چې زین د عصمت علی سره 2 لک روپۍ په تور امانت کې ښودلې وې عصمت علی د زین ګاونډي وو او په ټول کلی کې صرف په عصمت علی باندې بروسه وه د دغې بروسې د وجې زین الرحمن خپلې پیسې عصمت علی سره باتور امانت کې ښودلې وې چې کله زین ورنه دغه پیسو ډیمانډ وکړو چې ما ته خپلې پیسې واپس راکړې نو عصمت علی اقدم سوچ بدل کړو او د زین د مړ کولو سوچ شروع کړو دوستانو عصمت علی زین ځان سره د بازار نه په رکشه کې کینولو داسې لرې لږ بوتلو او ډیر په بدردې سره ووژلو خو د سوات پولیس دپاره یو ډیر لوی چیلنج وو ولې چې ملزم نامعلومه وو د خود خیبر پختونخوا پولیس نه مجرم بچ کېدل ډیر ګران کار دی پولیس چې کله تفتیش شروع کړو نو ډیر زر د ملزم ځای ته ورسېدو او ملزم یې گرفتار کړو او ملزم اعتراف جرم هم وکړو هغه پیسې ورنه هم برآمد کړې چې کومې پیسې ورته زین ورکړې وې دوستانو د ادبار وخت ختم شو څوک په کومه جامه کې شیطان وي او څوک په کومه جامه کې د زین هیڅ ګناه نه وه خپلو پیسو باندې شهید کړو د زین مور و پلار ارمانونه یې خاورو سره خاورې کړو دوستانو دا موږ سره د نن ورځې د زین په باره کې نوې معلومات تر بلې ویډیو پورې په لویه لاس پارم د خپل ځان ډیر خیال ساتئ د الله په امان.